رازو باسته امریکا پاکستان ایران او نور نړۍ لکه هندوستان د افغانستان په وضعیت اندیښمندي او حتی د مهمو مجلسونو د کوربتو پلان لري. روسیا هم بل سبا په مسکو کې د طالبانو سره مجلس کوي. په دې اړه باندې به په مسکو کې د سیاسي مبصر ډاکټر صاحب شیر حسن حسن نظر واخلم چې په سکایپ یې زموږ بلنه منلې ده. حسن صاحب خدای دې کړي زما غږ واوري او موږ سره اوسئ. پوښتنه مې دا وه چې روسیا د څه دپاره د طالبانو سره مخامخ خبرې کول غواړي؟ مهرباني. تاسو ته سلامونه، ښې چارې ښې شېبې ولرئ. روسیه خو لکه مخکې هم چې تاسو ته معلومه ده، په هغه وخت کې طالبان له قدرت ته رسېدلي نه وو. هم د طالبانو په شمول د افغانستان د سیاسینو او د طالبانو د مشترکو خبرو کوربه وه او غوښتل یې چې د سولې د لارې نه وکولی شي په افغانستان کې هغه ثبات چې نړۍ هم هڅه کوله او افغانانو هم هڅه کوله، نو دغسې یو ښه نیت یې ښوده. اوس د لومړي ځل لپاره کله چې طالبان هم قدرت ته رسېدلي دي او دوه میاشتې د دوی د حاکمیت نه تېرې شوې، یو شمېر کړنې یې ترسره کړې دي او نړیوالو هم له دغه کړنو څخه خپل خپل برداشتونه ترلاسه کړي دي. طالبان هم د نړۍ څخه یو شمېر غوښتنې او توقعات لري. زه فکر کوم چې د مسکو ناسته به دا یوه زمینه یې د دې چې د افغانستان د ګاونډیو هېوادونو د بهرنیو چارو استادو ته یا هغه پلاوو ته چې په دغه غونډه کې به شرکت وکړي، هغوی ته د هغوی پوښتنې او تشویشونه ور ځواب کړي او ضمناً خپلې هغه غوښتنې چې د نړۍ څخه لري او په ځانګړي ډول د افغانستان د ګاونډیانو څخه لري څه توقعات لري هغه به ورسره شریک کړي. نو زه فکر کوم دا یوه فرصت دی دې ته چې د طالبانو او د نړیوالو په ځانګړي ډول د افغانستان د ګاونډیانو ترمنځ یو پوهاوی رامنځته شي. یعنې که لږ یې مشخص کړم، روسان د داعش د حضور نه ډېره اندېښنه څرګنده کوي. فکر کوي چې د داعش د ځپلو دپاره د طالبانو سره څه ستراتیژیکه تعهد وکړي یا که نه طالبان هم ورته د منلو وړ نه دي؟ نه، خبره خو اصلا دا ده چې طالبانو په خپلو پخوانیو لیدنو کتنو کې چې هم په مسکو کې وي او هم په دوحه کې د امریکایانو سره کوم تعهد چې امضا کړه هغې کې دوی تعهد سپارلی او ژمنه یې کړې وه چې دوی به هېڅ تروریستي ډلې ته او بنیادګرو ډلو ته به د دې اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د ګاونډیانو او نورو نړیوالو هېوادونو پر ضد وکاروي. نو د هماغه ژمنې په دغه کې په چوکاټ کې طالبانو نه اوس هم دا تمه کېږي چې دغسې ډلې تروریستي ډلې چې داعش بدون د شکه د دغې ډلې یوه لویه برخه جوړوي او تر اوس ټولو نه زیاته د ژبو په سر ده. نو د روسیې تمه د طالبانو نه بالکل دا ده چې دوی باید داعش عمل ته مهار کړي او اجازه ورنه کړي چې د منځنۍ آسیا هغو هېوادونو ته چې د روسیې سره تعهد لري د شریکو ګټو او شریک امنیت د هغوی خاورې ته سرایت وکړي. یوه اندېښنه ویم یا یوه پوښتنه چې په دې وضعیت کې پیدا ده، د افغانستان دننه په دغه مطرحو افغان سیاسیونو کې پخوانی جمهور اسامت کرده او د ملي مصالحې د شورا پخوانی رئیس عبدالله پاتې دي، خو دواړه یې دا د بل سبا یعنې د چهارشنبې مجلس ته نه دي وربللي. فکر کوي چې دا د مسکو مجلس اړوند یوازې د طالبانو او د مسکو دپاره مهمه موضوع ده؟ که څه هم مسکو یعنې دا ویلي دي چې دا ډېره مهمه نه ده، مګر هم پوښتنه دا ده چې آیا رښتیا روسان غواړي چې اوس د امریکایانو د وتلو نه وروسته مثلا په افغانستان کې څه خلا ډکه کړي یا څه ډول د طالبانو سره یوازې غواړي چې یعنې خبرې وکړي؟ اشنا صاحب د ښاغلي کرزي صاحب او ښاغلي ډاکټر صاحب عبدالله په باب باندې خو ضرورت د دوی د حضور هغه وخت و چې کله د سولې خبرې کېدلې. اوس خو د سولې خبرې منتفي دي او قدرت ته هغه خلک رسېدلي دي چې په اصطلاح د هغوی سره خبرې کېدلې. اوس د سولې خبرې ته ضرورت نشته، یوازې د طالبانو سره د هغه څه په رابطه کې خبرې پکار دي چې دوی د چارواکو په حیث باندې د افغانستان د واکمنو په حیث باندې اوس خپل واک لري او مسؤلیت لري خپلو ګاونډیانو ته. نو ښاغلی کرزی صاحب یا ښاغلی ډاکټر صاحب عبدالله به په داسې غونډو کې څه وکړي؟ زه فکر کوم چې دا غونډه چې بل سبا یا په شلم تاریخ د اکتوبر مسکو کې جوړېږي،
دا د افغانستان او د افغانستان د ګاونډیانو د چارواکو جلسه ده نه د سیاسي خلکو کلګ مشخص پوه شم او بخی اسان صاحب جواب ستاسو واخستو چون وخت کم دی غواړم بل مهم نظرم واخلم لګ مختصر غوندي طالبان د افغانستان په دې اساس وخت کې چې تاسو فکر کوئ هم دوی واکمن دي نو چې ټول پوهیږي هم دوی اوس په افغانستان واکمن دي خو رسمیت نه لري څه فرصتونه لري چې د روسیې په شمول دا د مرکزي آسیا د هیوادونو اعتماد او همکاري جلب کړي؟ اشنا صاحب زما په فکر طالبانو سره ډېر زیات امکانات دي دا اوس که دوی چېرته په یوه خوله یې ټول نو ښه زمینه ورته مساعده ده چې دوی هغه څه وکړي چې نړۍ مخکې د دوی په وړاندې باندې ایکي وو ځینې کارونه فرصت نه وتلي دي مثلا هغه نړۍ چې ویلي وو چې د دوی عمارت به نه مني هغه کار خو وشه یا دوی به په زور قدرت ته نه رسېږي هغه کار خو وشه خو ځینې نور کارونه دي چې نړۍ د دوی ته په اجنډا کې ورکړي وو او که دغه د دوی د نړیوالو سره دغه یو هغه همغږي رامنځته کړي چې هغه کارونه چې دوی ته هېڅ تاوان نه لري بلکې دوی ته ګټه لري هغه د نړۍ سره ومني دوی په ټول افغانستان باندې حاکم دي او زه فکر کوم چې که د نړۍ سره خبرې ومني دوی به په رسمیت باندې وپېژندل شي دا د دوی دپاره هم ګټه ده ټول افغانانو دپاره هم ګټه ډاکټر صاحب شیر حسن حسن کورم ودان چې د مسکو نه زموږ بلنه منلې وه او په مستقیمه دې خپرونه کې ګډون وکړو مننه کورم ودان